کابل نیوز ګران لوزن کو سلام رول ته راغلاس افغانستان ته د چین خاص استازي ویل چې چین حاضر ده د افغانستان د سولې خبرې یعنی افغانستان حکومت او د طالبانو ترمنځ خبراتو اسانتیاوی برابر کی یا منګټو کی دا کار مخکې چین کړه او پورم چې کی مذاکرات شول خو دا غن روس تک می پیخ چوشلې اسلام آباد کې مذاکرات او به روس د ملا محمود عمر د مړینې د افشا کېدو نو روس ته دا سلسله ودرېدل نو د خوښګ نشته چین یو ډېر مهم هیواد دی د دغه سیمې یو ستر قدرت دی او د دې هم شک نشته چې افغانستان کې سوله او ثبات د چین د منافعو سره تړلې ده یعنی د چین سوله او ثبات هم ورسره ارتباط لري لیکن چین څه کولی شي یوازې کوربتوب او اسانتیاوې برابرول او کنه د نن اضافه څه کولی شي د چین رول څه دی او مجموعاً سوله په دغه نن سبا چې کوم شرایط دي په دې کې راتون کې لري کنه یعنی امیدواری ورته شته او کنه په دی باندې بس کو په دغه بس کې مونږ سره ملګری دی ښاغلی رفیع الله نیازی د افغانستان د سیمه ایزو مطالعاتو د مرکز مشر او زبنګه بل مده ښاغلی نظر محمد پتوین د سیاسي چارو شنونکي ستړي مشي په خیر راغلی نزا سب د چین علاقمندی چین مخکم دا پیشنهاد وکړو مخکم دا هڅه وکړلې یو دور قربتوب موکو د طالبانو د چین علاقمندی صدر د افغانستان په سوله کې او یا د افغانستان سوله چین ته څه معنی لري بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه تاسو د کابل نیوز تلویزیون اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم ډیر پرځای پښتنه د چین اولې د افغانستان له سولې سره لیوالتیا لري په دوه برخو کې غواړو دا موضوع یو سره خلاصه کو په سیاسي او اقتصادي لحاظ باندې چین د نړۍ تقریبا لومړی درجه اقتصادونو او هیوادونو کې حسابېږي او په دنیا کې تقریبا د ذکر تو ویل چې روان دا کې پاتہ تقریبا مزه ورده او په دنیا کې لومړی درجه صادرونکي هیواد دی او دویمه درجه واردونکي په دې معنی چې د دنیا له ډیرو ملکونو سره د دې سوداګریز او تجارتي اړیکې راکړه ورکړه چاته لګي او ځانې د سوداګرۍ د رشد او د پرمختیا لپاره چین منابع او انرژي او خام مواد ته اړتیا لري د چین نفوس د دنیا 40% نفوس تشکیلوي اما خام مواد چین سره یوازې 6% دي نو د دوه ګمر لوړ اقتصادي ظرفیت لپاره او د لوړ اقتصادي کتلې لپاره دوی ته د منابع او انرژي ضرورت ده په سیمه کې د چین لپاره په نږدې ساحه کې منابع او انرژي چې دی د منځنۍ اسیا کې دی د منځنۍ اسیا ټول هیوادونو کې یو مسله دا ده چې د خپل اقتصادي ظرفیتونو د لوړولو لپاره د خام موادو او د انرژي ضرورت ته د ضرورت لري او هغه په منځنۍ اسیا کې دی دویم مسله دا ده چې چین ماته ستمخ یاد ورو کړ چې دوی لومړی درجه صادرونکي هیواد دی چین لم دا وصله ل چین تر اروپا پورې چې کوم مالونه د دوی په سمندر کې زی دا تقریبا لشلو څخه تسلويخت ورځو په موده کې درسي نو چینایانو دا په تیلې راچې دورې هم لاره چې په خوا له چین څخه د شرقي اروپا پورې غزیدلې و دا لاره بیرته احیا کی د دې لارې په جوړېدل سره چینایي مالونه له چین څخه تر شرقي اروپا پورې په یو لاره سره ځکه رسیدي د اقتصادي لحاظ په واټن باندې دریم مسله په سیمه کې آسیا د لارې نه چې وو او مثلا د افغانستان له لارې پاکستان افغانستان ازبکستان آذربایجان ګوادر لارې ده کنه د دې ترازم د دې ترازم د همدې مسلې په خاطر باندې چین له کاشغر څخه یا قراقورم څخه تر ګوادر پورې د پاکستان په خوره کې د شپک سلويختو بیلونو پنګونې په اراده کړی دا او دا به د کاشغر نه نیول تر ګوادر پورې سړکی د کار باندې په دې کار سره چین دوه هدف لري یو هدف دا چې د چین خپل اقتصادي راکلور کله منځنۍ اسیا سره شروع شي او دویم هدف دا چې چین رقیب هندستان د هغه مخاوني سي منځنۍ اسیا ته د وې د تک لارې مخاوني سي خو هغه هم په عیني حال کې خپل کار شروع کړل ایران سره د چابهار د بندر د لارې نه ځکه چې هندستان او چین د مکمهن د کرخه په سر باندې خپل کې سره لانجه لري دویم مسله په دې کې د امنیتی مسله ده چینایان فکر کوي چې لسیمې څخه د ناټو قواو لوټلو سره
بسیما نارامه سی او د سیمه د نارامۍ په وجه باندې دوی ټوله منځنۍ اسیا په خپل بابري خارج وو وتلو سره او ک د ناتو قوه موجودیت کی کوم یو ورته زیات اندېښنه ده خو اوس زیات اندېښنه زر اعظم هغه بل خبره ده د دې قواو په موجودیت یې په وتلو کې دوی اندېښنه لري چې په سنگیانګ یا غور کې اغه مسلمانان چې غواړي له چین نه خپلواکي ازادي واخلي او نو منځنۍ اسیا د غیسمه سره چتون نږدې ده په فرهنګي اړیکو لحاظ باندې او په جغرافیایي لحاظ باندې نو دوی د دې سیمه نه د دې سیمه د ناملې په وجه باندې دوی اندېښمن دي چې کچیر د دلته ناملې پیدا کیږي نو چین ته بلته سر هوګه پیدا کیږي اغه مسله چې تاورته اشاره وکړه غلاله چې چین له یو سیمه ایز قدرت څخه په نړیوال قدرت باندې د بدلېدو په تکل کې راځي په خاص ډول سړې جګړې نو ورسره چې کله روسانو د چین د امریکایان ترمنځ ختمه سول دنیا یو قطبي شکل ورکړه چینایان غواړي دغه یو قطبي شکل ته د اقتصادي ضرورت یو بل محور او د دې لپاره په دې سیمه کې لکه تلګه باید په منځنۍ اسیا کې چې چین سره په جغرافیایي لحاظ په دې لحاظ باندې همسایتوب لري په دغه اساس باندې چین غواړي چې په سیمه کې خپل حضور ولري په سیمه کې خپل پنګونه وکړي نو د دې پنګونه په محور کې افغانستان هم راځي او هغه پر لازم ده چې افغانستان کې سولې وي اوس دا خبر زوم کنه کچیرته په افغانستان کې امنیت نه نو نه لکاشغر گوادر ازبکستان پورې د چین د اقتصادي راکړه ورکړه کې دی سي نه لار جوړې دی سي نه منځنۍ اسیا خام مواد ته د رسیدو تمه درلوده شي او د سر مهمه مسله دا هم ده چې افغانستان خپل هم د منځنۍ اسیا تقریبا کټاغوی په اندازې نو تقریبا داغي په نیمایي خام مواد لري افغانستان تم د دوی سترګې لري افغانستان هم خپل د طبي زیرمو یو ستر سرچینه ده بالکل او هم د هغه ستر طبي زیرمو چې په منځنۍ اسیا کې دي هغه ته د رسیدو لار ده افغانستان د بل خانه افغانستان کې به امنیتی هم د منابعو ته د چین لاسرسي مشکلې او هم د ورېخمو لار اغه کده کاشغر نه تر گوادر پورې ده او اغه کده منځنۍ اسیا د لار نه د پرسوش دغه دواړه مختلف او اخرنۍ خبر په دې کې ده چې په سیمه کې د امریکایي قواو موجودیت او اغه هم چین سره په یو گاونډي هواد افغانستان کې د هم د چینانو د نه نه وړ خبره ده نو دغه ټول مسایل چې سره راغون کې په دغه اساس باندې چینیان چون د اوګدو اوګدمحل لپاره یو پلان لري د سیمه ایز تجارت د سیمه ایز همکاري د راکړې ورکړې او په سیمه کې د خپل نفوذ د پراختیا په خاطر باندې نو په دې خاطر باندې افغانستان د دوی د بهرنی پالیسی او په خاص ډول د اقتصادي پالیسی په محور کې راغی او افغانستان سوله دغه په ګټه یعنی د چین منافع ایجابوي چې په افغانستان کې سوله بالکل بالکل دنیا کې د جنگ منافع و دا مهمه خبره ده کوم مطمئن سب د چین منافع د ایجابوي چې په افغانستان کې سوله راشي نو ښکاره خبره ده د لپاره به صادقانه کوشش کوي چې سوله راشي لیکن دغه سوله خو دغه چاو ترمنځ کیږي چې جګړه پکې روانه ده په دغه چین د جګړې اړخ نه ده یعنی مستقیما په دغه جګړه کې چین دغه نه لري ونډ نه لري نو سوله کې څه کول شي په دغه جګړه کې خو طالبان دی افغان حکومت دی امریکا دا او پاکستان دی په دغه په اوس وخت کې کوم شرایط دي مثلا طالبان په سوډل تقسیم شوی دي ام داعش ته دی ام طالبان باندې تقسیم شوی دي سرتاج عزیز په کار دا وای چې اوس هغه وخت نه دی چې پاکستان یو رول ولوبې د افغانستان په سوله کې نو دغه اړخونه چې په جګړه باندې اخته دي او افغانستان کې چې رقم حکومت دی او دغه حکومت چې غرب سره سره خمړی کې لري ایا سولې د لپاره اراده شته په دې اړخونو کې وکنه چې چین کوم رول ولوبول شي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو د کابل نیوز تلویزیون لیدونکو ته سلامونه چین رښتیا هم یو ځواکمن هیواد قوي هیواد په سیمه باندې تاثیر لري نفوذ لري پر پاکستان باندې نفوذ لري او په ورستیو وختونو کې لومړی له پاکستان سره اقتصادي تړونونه لاسلیک کړلو او دا د سورج مخ کې افغان حکومت سره تړونونه لاسلیک کړلو د دې تړونونو عملی کول یا سرته رسول یا حتی پیل کول دا امنیت ته اړتیا لري او دلته سولې ته اړتیا لري زما د معلوماتو له مخې چین یو شرط پاکستان ته د خپل پروژو چې غټ پروژې دي 300 میلیون ډالر دي دا اشي ده چې پاکستانی طالبان یا په پاکستان کې هغه څوک چې
جنجالونه ورته پیشي هغه لمنځ یوسي یا هغه حل کړی یا دا غوي سلسلې ته ورسیږي. همدغه ډول به د پردې تر شا افغان حکومت نه مغشتوي چې کچیرته چین دلته خپل تړونونه عملی کول غواړي یا غ پروژې شروع کول غواړي نو دی باید یو سولې ته ورسیږي. خو دا چې موږ د سولې کلی چین ته په لاس ورکو یا پاکستان ته ورکو دا په دې معنا د کور زما ده او واکې ده بل مثالم ده مطمئن صاحب چین خو خپل په دې جګړه کې شامل نه دی چې موږ یو جګړې نه بلاس وخلی او یا د یو چا د کومک نه بلاس وخلی او دا جګړه به کمزوري شي یا به څنګه شي کنه. دا جګړه کې طالب یو اړخ دی، افغان حکومت بل اړخ دی، پاکستان او امریکا نور اړخونه دي. امریکا چې دلته په سیمه کې سره اهداف لري، پاکستان چې رقم لوبه روانه کړې ده او خصوصا اوس چې طالبانو په منځ کې انشاب اول که رضو ده طالبان منځ کې چې انشاب راغی، آیا دې کې د پاکستان رول تاسو ګڼئ که نه؟ ګوري مخکې له دې نه دې سوال ته دا سوال دغه ځکه ده چې وروسته بحث پورې د پاکستان رول نه وای نو انشاب به نه راتللی. پاکستان رول نه وای انشاب به نه راتللی او انشاب په ډېر لږ وخت کې په تودې جګړې باندې وغوښتو د طالبانو ترمنځ. نور عوامل هم شته دی، نور عوامل هم شته دی، خو جګړې باندې وغوښتو اوس عملا جګړه روانه ده. نو دا خو ښکاره کوي چې پاکستان که د سولې نیت درلودلی دا کار بیا نه کوو. او طالبان چې اوس کوم حالت کې دي، آیا سوله ورته ممکنه ده که نه ده؟ ګوري زوم چې هر وخت موږ اشتباه کړې ده، زموږ مشران سوله نه غواړي. د افغان حکومت په تګلاره کې د سولې لپاره روښانه پالیسي نسته. همدا اوس که همدا حکومت همدا چین ته مثلا راځي، فرض کړو طالبان چین سره توافق کوي چې موږ د سولې مذاکراتو ته حاضرېږو، یا همدې پاکستان سره توافق کوي، آیا افغان حکومت د سولې پروسه مخته وړلی شي؟ نه شي وړلی، ځکه دلته خپل منځ کې اختلافونه دي. پاکستان پر دې ښه پوهېږي چې په افغان حکومت کې دننه د سولې مخالفت په ډېره لوړه پیمانه وجود لري. په افغان حکومت کې ډېر لوړ پوړي چارواکي سولې ته ژمنتیا لري. همدا ډول نړیوال هم پر دې باندې پوهېږي. دا خو ځکه نړیوال له اوسني حکومت نه خواتوري دي، ولې نړیوال اوسني حکومت ته نه راځي؟ د افغانستان حکومت ما چې ویلې امریکا سره سره کوم روابط لري، نو آیا افغان حکومت هغه کار کولی شي چې د امریکا د پلان چې په سیمه کې لري دغه مخالفي؟ نو که افغان حکومت دا کار نشي کولی، دا خو یو خنډ سولې په مقابل کې. د بلې خوانه طالبان چې په کوم وضعیت کې دي، تقسیم دي، داعش دی او په خپل منځو کې تقسیم دي. په دغسې حالت کې طالبان سولې ته راتلی شي، افغان حکومت سره خبرو اترو ته زړه کوي شي؟ ګوري زما د معلوماتو له مخې طالبان خو هر وخت د سولې خبرې نه دي رد کړي. دا بېله خبره ده چې مطبوعات یې وړاندې کوي، ولې کوم جریانات کې چې موږ مثلا دوه کاله مخکې سولې خبره چا نه ده رد کړې، نه افغان حکومت رد کړې ده، نه څوک دي چې د سولې خبره رد کړي، لیکن عملا څه ورته کوي دا مهمه. دوه کاله مخکې طالبانو ځینو افغانانو ته پیغام ورکړ چې هغه کسان چې په جګړه کې ښکېل دي، د هغوی سره یو ډول مخامخ خبرې وشي. خو طالبانو دا وغوښتلو، دې خلکو نه کړل. اوس چې د ډلو خبره کیږي یا د طالبانو د ویش خبره کیږي، زه بیا وایم که د طالبانو پر ویش باندې افغان جګړه ختمیږي، خو ډېر ښه اقدام ده. د حکومت دا هڅې وکړي پاکستان سره د نور همکاري وکړي نړیوال دي، ولی که د طالبانو په ویش کې سوله سخته کیږي او خنډونه ورته اضافه کیږي، نو بیا خو پکار ده چې افغان حکومت یا افغان حکومت پلو رسنی په دومره افراط باندې د طالبانو د درس خبرې ونه کې. زما د معلوماتو له مخې طالبانو کې درس راغلی خو څوک نه راځم ولای کنه. هغه ډول او چې 500 یا نفر په جګړو کې مړ وي، نه مطمئن سم زمونږ بس بل شه دي زمونږ بس دغه دی چې آیا و سولې پر زمينه مساعده ده او کنه. ده که افغان حکومت واړي زوک صاحب، که افغان حکومت په سوله باور ولري، سولې تجمنتیا ولري، زه فکر کوم د سولې خبرې شروع کېدلای سي. او د طالبانو په منځ کې درځو دا ډېر څوک به کوي، ملا محمد رسول به کوي او کمال اختر منصور به کوي. دا خبره وسکوره په اورمچي کې خبره وشله، دغه کې څوک به روس اسلام آباد کې چوشله، دغه څوک اوس ما خلک چې اورمچي اسلام آباد کې
په دوه ډولو تقسیم دي، یو بل سره وژني. او ملا محمد رسول اختر منصور د ملا عمر په مرګ تورنۍ کنه، نو اوس د سولې خبرې به چا سره کیږي؟ وګورئ، که د وړمچي خبرو نتیجه ورکړې وای نو بیا دې اوس هم لا غډلې سره خبرې وکړي چې چا په وړمچي کې برخه اخیستې وه چې دا نوې ډله ده. که د مري خبرو نتیجه ورکړې وای بیا دې هم دغسې کار وکړي. ولې که رښتیا غواړي د سولې خبرې وکړي، نو زه فکر کوم چې د طالبانو قوي ډله یا هغه چې طالبان ورباندې باور لري هغه د ملا اختر محمد منصور ډله ده، او د په قطر کې د دې اختر منصور خو وز جنگ کوم دا چا ویل چې جنگ اختر منصور وي د حکومت وای چې هغه جنگ کوي. اختر محمد منصور هغه په ورستنۍ اعلامیه کې د اختر اعلامیه چې خبره سو ویلي چې موږ پر سولې باور لرو او د سولې په مخ کې هر وخت افغان حکومت خند واقع کړی دا واضح ویلی دی. د دې سمال میږي او بل د ملا اختر محمد منصور د مشرتابه په وخت کې د قطر دفتر ابتتاسو د ملا اختر محمد منصور په وخت کې په جاپان او فرانسې کې ناستې وسولې د ملا اختر محمد منصور په وخت کې د پګواش غونډې په اړه هیڅ پرمختګ نه پګواش غونډې او دا خو هیڅ پرمختګ ونه کړ کنه، یعنی د سولې په خوا هیڅ کوم قدم جگ نشه. لیکن اختر منصور چې کله بیعت واخست او نوی امیر په توګه وټاکل شو هغه ویلې د سولې خبرې اترې د افغانستان د دښمنانو خبرې دي، او اوس تاسو هم دغه ویلې چې دا د سولې خبرې خو د دې بلې ډلې خبرې دي. یعنی اختر منصور په هغې وخت کې هم افغان حکومت سره د سولې اراده نه درلوده. ګورئ، نوې ډلې اوس هم اعلان کړی چې موږ د سولې خبرې کوو. که دا نتیجه ورکوي نو افغان حکومت بیا نه ورته ګوري او د اصول خبرې د شروع کې. ولی د ملا اختر محمد منصور د بیعت مراسم چو یا دغه د مشرتابه مراسم چو دا که د ملا اختر محمد منصور پر ځای باندې هل طالب مشر و همدغه خبره به کوله، ځکه هغه نظامی طالبانو ته وینا کوله، هغه غوښتل چې د خپل ځان لپاره د نظامی طالبانو ملاتړ ترلاسه کړي. دغه خبره سخته شو. چې اوس به نظامی طالبان نو څوک راضي کوي چې سولې ته راشي؟ نظامی طالبانو راضي کول اسانه نه دي. د دې لپاره پروسې ته اړتیا ده او د دې لپاره ذهنیت جوړول ته اړتیا ده. قوت دی دغه کسان چې رهبری کوي دا په نظامی طالبانو، یعنی دا خو داسې ښیي چې د طالبانو رهبری په خپلو پوځي قوماندانانو باندې کنټرول نه لري، دا غي د امر ډیسپلین تابع نه دي. نو هغه به راضي کوي اوس رساري ورته کوي ځواک صاحب کما تم توپک په وجه کې نو پاسان سولې ته بیا نه راځو. یو څو د ذهنیت را تر کوي چې سولې مهمه ده، توپک هم وکړه خو سولې مهمه ده. اختر محمد منصور به د دې لپاره ذهنیت جوړولو ته پروګرام درلود. ولی افغان حکومت یا نړیوال استخبارات هغه څه تشکیل کوي د دې ټولو خبرو نتیجه خو نیازه سبدا ده چې حتی که اختر منصور سولم غواړي نو دا باید د لوی کارو کې خپل قومندانان راضي کړي، د هغې ذهنیتونه جوړ کړي چې نه راځه سوله وکړو. هغه هم په دې شرط چې د افغانستان حکومت هم زمینه مساعده وي او دلته هم رضایت وي او امریکایانو هم دا اراده کړي سوله دغسې. نو د دې خبرې خو مطلب دا دی چې په دغه یعنی دا کوم اړخونه چې په جګړه کې دي دی سولې دپاره خو اوس قدم نه شي اوچتولی. نو که دا کار نه شي کولی د چین دغه چمتووالی چې زه حاضر مسولې رسو سره مرسته وکم څه معنی لري؟ دلته یو بل سوال مهم دی، د پاکستان رول مهم دی. پاکستان چین دا منځګړیتوب او کوردتوب او کم طالب چې خبرو اترو ته راغواړي هغه د پاکستان د لارې نه غواړي. چین راسن طالبانو سره شاید دغه ونه لري. اوس نو د پاکستان رول که دغسې وي، آیا پاکستان چین سره اول صادق دی په دې خبرو کې؟ پاکستان غواړي چې رښتیا هم د چین په واسطه سوله وشي که نه؟ ګوري، دا د افغانستان د حکومت او د دوی د مخالفینو ترمنځ د سولې خبرې چې دي دا دومره ساده نه دي چې سړی موږ ووایو چې دا د طالبانو او د افغان حکومت ترمنځ خبرې اترې دي. دا جګړه سیمه ییزه جګړه ده او دې کې نه تنها د سیمې هیوادونه هم د سیمې نه بهر هیوادونه هم په دې موضوع کې شامل خلک دي. تر څو پورې چې د دغو هیوادونو موخې اهداف د افغانستان او په دې سیمه کې نوي لاسته راوړل شوي دوی به د افغانستان د سولې سره په صادقانه کارونه کوي. دا چې چین او پاکستان او یا چین به د پاکستان به د چین منګړتوب ومني کنه بله مسله ده. چینایان او پاکستانیان دوی سره ډېرې نږدې اړیکې لري، هم په اقتصادي لحاظ هم په سیاسي لحاظ، او
د هغې نتیجه هم دا ده چې چین له هند سره تربګنی لري او چین هم پاکستان له هند سره تربګنی لري او چین له هندستان سره د مک موهن بکر خبانه چې د هند او پاکستان د چتر منځ نه دا خبره درسته ده چې چین او پاکستان سره نږدې اړیکې لري یا کده سی ویو چې پاکستان د چین مجبوریت ده ګوادر ته چین ضرورت لري مخکې تاسو تشریح کړل بیا دغه نشته ده لیکن چین دغه پاکستان امریکا سره ډېرې نږدې اړیکې لري چین او پاکستان سره دوستی لري او امریکا په پاکستان کې نفوذ لري دا دواړه دا خبره سره فرق لري نو د چین او د امریکا او د چین اهداف هم سره فرق لري په دغه منطقه کې نو امریکا غواړي چې جګړې ته ادامه ورکړي همدغه طالب وجنګي داس شرایط رامنځته کړي چې طالب سولې ته رانه شي او طالب نور هم وجنګيږي افغانستان کې جګړې دا کار د پاکستان په وساتت کوي چین غواړي د پاکستان په وساتت سوله وکړي پاکستان چې وسلو به شروع کړي دا چین سره دروغ کوي لګیا دی او امریکا سره ګوري ځینې مجبورتونه او ځینې واقعیتونه د هیوادونو پاکستان د کې شک نشته چې په سیمه کې د امریکا د نفوذ د پاره وسیمه ده چې د پخوانی کمونیزم پر وړاندې تنه کار اخیستل شوی او یا تنه اوس په دې سیمه کې کار اخیستل کیږي پاکستانی جنرالان او د پاکستان پالیسی میکران چې دي هغه په خپلو کې په دې عقیده دي چې سیمه ته د امریکا راتګ کچیر ته دوی افغانستان له مسلې حل شي نو دویم هدف به پاکستانی او هغه دا بهر ته په میډیا کې دا خبر نه کوي په داخل کې دي چې دا موضوع سو زله حمید ګل مطرح کړی دا چې له افغانستان وروسته به د امریکایانو هدف د پاکستان اټومي قدرت دي نو دوی چې موږ سره کومک کوي خاص د دې په خاطر باندې کوي چې نو بعدا چې د پاکستان حکومت د اسلام پالو ډلو یا د وسلوالو ډلو په لاس کې شي او دا شاید دوی ته په لاس ورسی داتون په دې خاطر دوی له امریکای سره یو ډول ډیل لري په فوزي مناسبات باندې دویم مسله د پاکستان اقتصادي حالت ده اقتصادي حالت هم باید ورزول شي پاکستان په اقتصادي لحاظ باندې ډیر کمزور شوی د دوی د بودیجې او د بجټ ډیره برخه په فوز باندې لګي پاکستان فوز د پاکستان لپاره داسې یو حیثیت لري لکه چترې چې په دې موټي باندې ولاړی یعنی ملک وړو کړي فوز ډیر غټ ده د دې فوز لپاره د تنخواه د دې لپاره د کاروبار پیدا کولو د دې لپاره د انکم پیدا کولو د دې لپاره د معاشات او تقاعد لپاره به څه شی ووسی سلاره چاره به ووسی هغه دغه دغه سم مسایل چې په سیمه کې زین ډلې زین خلک د دې په خاطر باندې وروزی او غیته وسلې ورکی امکانات ورکی چې نړیوال پیوډر کې ورته وي چې کمنګ نه په دې سیمه کې د خلک سبا زموږ اتمی قدرت اخلي او بیا په تاسو باندې کاری دا یو وسیله ده دویمه وسیله دا چې پاکستان او د چین ترمن کتا سره کړي د اپریل په میاشت کې چې کله د چین ولسمشر پاکستان ترغه او هغه د کاشغر ګوادر په پروسه په دې پروژه کې د شپږ سلوي بلیون ډالرو د مرستې وعده وکول او حتی د ټټر وه نو هغه سره دا خبر هم وکړه پاکستان ته پکړه کوټو کو باندې چې کچیرته په دې سیمه کې امنیت نوي موږ دا کار نشو کولای د دغه پروژې په پلي کېدو سره د پاکستان اقتصادي او اقتصادي حالت دا سی یو دم د زمکه نه پاسه سمان تخیزي نو په دې خاطر باندې پاکستانیان د خپل ژوند او د خپل اقتصاد د خکېدو د خپل معیشت د خکېدو په خاطر هم مجبور دي چې د چینایانو د پروژې لپاره امنیت برابر کړي خو دا خو اوس په یو دم نه کیږي کنه نه نه هغه ګام چې مونږ باور پیو کو چې پاکستان سولې خاطر روان دي هغه ډېر ابتدایي ګام څه دی طالبان او ترمنز به اتفاقی ته انشاف ته زمينه مساعده کړل مختلف ډلې جوړ کړلې داعش ته زمينه مساعده کړل چې افغانستان ته راشي او ترس پورې غیر دین چې افغانستان امتیازات ورکړي پاکستان پر اختیار څه کړی دي چې موږ فکر کوو چې زوره کا سفر خو شروع کړي حرکت خو شروع کړي کنه ګوري ما د نه دی چې پاکستان د سولې په پروسه کې عملی اقدام کوي ما د چین په حیثیت او د چین په وضعیت باندې وګورم سوال هم دغه دی چې ک پاکستان د سولې په لار کې ګام نه پورته کوي خو بیا د چین سره دروغ وایي کنه خو دا خو بیا په دې پورې تړل چې دوی دا لوب او دا ګیم څنګه بي نه پورې تړل ده کنه ځکه نتایج په موږ زما هدف شته پاکستان دغه کوچ موږ درو وزي کنه پاکستان غواړي دا لوب د 1950 او شپږتیا کلونو په سیر باندې په هغه ډول پر مخ بوزي چې ټوله دنیا د دوی د اټومي قدرت د جوړی اټومي ازموینه د مخالفت کوو د امریکا په دوی بندیزونه هر سموله کېدل خو چون دلته عملاً په افغانستان کې د روسانو په مقابل جګړه روانه و
او د دا جګړه دنیا ته نظر د پاکستان تر اتم ډیره مهمه سره پاکستان اتمی ازموینه وکول او فکر وکول چې د دنیا دوکسول ودي د خپل کار وکاو. پاکستان اوس هم همدغه لوبه پر مخ بیچه په هر طریقه چې په هر لوري چې به د دوی اهداف چې دی هغه په سیمه کې پلیسی او تراغي ورسره باید په سیمه کې سول راشي. تر ټولو مهم هدف په افغانستان کې د هند نفوس کمول دي او دا نفوس که په هر طریقه باندې کمیږي. زما هدف دا نه چې اوس په افغانستان کې د هند نفوس شته کنه. پاکستان حتی د هندستان سفارت هم په افغانستان کې نشته مله تحمل کوله. که دا هند بیخي نه وي نو بیا به تاسو فکر کوئ چې پاکستان موږ سره سوله راولي؟ دا زمونږ اختلاف خو د هند سره د اړیکو په سر نه دی، نورې قصې دي، نورې مسلې دي. ګوره زمونږ خاوره پاکستان نیولې ده، اصل خبره خو هغه ده. زه ګوره د خاورې مسله ده، د ډیورنډ مسله ده، د افغانستان د پریمان او بود تک مسله ده، منځنۍ اسیا ته د ترانزیت مسله ده. په دې سیمه کې یو داسې حکومت منځته کول چې هغه وي چې زموږ طرفدار وي. د خلاصه ده چې پاکستان اوس سولې خواته ګام نګدي. موږ کوم مثبت ګام نه دی لیدل تر اوسه پورې چې سړی وي چې دغه ګام پاکستان اخیسته او د سولې پر اتک موثر اغیزمن کړي. افغانستان باید څوک په دې باندې یو لنډه دمه لرو، دمه نور څه په دې باندې افغانستان باید څوک.